بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله واصحابه اجمعين. لمړی هر ټولو هغه مستحق زړه له تل مننه کوم چې زموږ چینل یې سبسکرایب کړی دی او تر دې دمه پورې زموږ سره دی. کوم زموږ چینل نوی سبسکرایب کړی مهرباني وکړئ سبسکرایب یې کړئ، د بیل آیکون کلیک کړئ ترڅو تاسو د نوي ویډیوګانو د پورته کولو څخه باخبره اوسئ. یوټیوب چینل کې سربیرا پر ڈی ایم وی یا د موټر چلولو د روزینیز پروګرام مونږ دې چینل ته د قرآن کریم پښتو ټکی په ټکی ژباړه، د قرآن کریم د تجوید زده کړې روزینیز پروګرام او د کمپیوټر بیلابیل پروګرامونه مونږ دې چینل ته پورته کړي دي چې ترڅو تاسو د دې پروګرامونو څخه په پښتو ژبه پورته کړئ. اړه چې خپل د خوخي ویډیو د نورو مرګرو سره شریک کړئ، نو مهرباني وکړئ په شیر بٹن باندې کلیک وکړئ. تاسو کولای شئ چې دا ویډیو خپل مرګرو سره په واتس اپ کې، فیسبوک کې، لینکډین کې او داسې نورو پروګرامونو کې شریک کړئ. دا ویډیو د لینک شریکولو لپاره په کاپی بٹن باندې کلیک کړئ، نو دا لینک به کاپی شي او به خپل مرګرو ته سکایپ، میسنجر یا واتس اپ کې واستوي. تاسو وخت نه لرئ او غواړئ چې وروسته دا ویډیو وګورئ، نو په سیف بٹن باندې کلیک کړئ. بیا تاسو کولای شئ چې دا ویډیو تاسو وروسته تعقیب کړئ یا وګورئ. کله مو چې ویډیو خوښیږي نو د لایک بٹن کلیک کړئ. خپل نظر د دې ویډیو په اړه باندې زموږ سره شریک کړئ، نو د کمنټس په برخه کې دلته تاسو کولی شئ چې زموږ سره خپل نظر شریک کړئ. خپل سالم وړاندیزونه د دې کورس د خوالي لپاره حتما زموږ سره شریک کړئ ترڅو د کورس لا پسې ښه شي. عبدالحبیب یوسفزی هم ستاسو په چوپړ کې په کالیفورنیا کې د پوهی د ازموینې پوښتنی او ځوابونه. نن شل پوښتنی او ځوابونه دي چې جمله ټولې به یو سل لس ته ورسیږي. راځو یو نویم پوښتنې ته. تاسو باید خپل د موټر مخکینی څراغونه روښانه کړئ. نیم ساعت وروسته د لمر پرېوتو څخه کله چې د اورګاډي په تېرېدو ځای کې ودرېږئ، کله چې په ښوونځي ښوونځي کې یا ښوونځي په پارکین کې موټر پارک کړئ یا ودروئ، خپل ځواب غوره کړئ د مخه چې کمپیوټر ځواب غوره کړي، او بیا خپل ځواب د کمپیوټر ځواب سره مقایسه کړئ چې ستاسو ځواب سم دی که ناسم. نیم ساعت وروسته د لمر پرېوتو څخه باید تاسو خپل د موټر څراغونه روښانه کړئ. اوس راځو وضاحت ته. د مخکینی څراغونو روښانه کول حتمی دي. نیم ساعت وروسته د لمر پرېوتو څخه، نیم ساعت مخکې د لمر پورته کېدو څخه، یعنی نیم ساعت د پرېوتو څخه، نیم ساعت مخکې د لمر ختو څخه. کله چې واوري یا باران وي، واوره وي یا باران وي، نو تاسو باید ښیښه پاکوونکی یا وینشل ویپر وکاروئ. او کله چې تاسو د زرو فوټو څخه په کم اندازه کې موټر نه ګورئ، تاسو باید بیا هم ښیښه پاکوونکی وکاروئ. که تاسو په ښار، غرونو او حتی په لمریزه ورځ کې موټر چلوئ. راځو دونیویمې پوښتنې ته. څه څیز معمولا د موټر ویلونو د قفل یا بندېدو یا قفل کېدو او ښویېدو سبب کیږي؟ راځو لومړی ځواب ته. په ورو سرعت کې په ورو ډول سره بریک نیول، په ډېر کلک ډول سره بریک نیول په تیز سرعت کې، په کلک ډول سره بریک نیول په ورو سرعت کې. خپل ځواب غوره کړئ د مخه چې کمپیوټر سم ځواب غوره کړي. خپل ځواب د کمپیوټر ځواب سره مقایسه کړئ چې ستاسو ځواب سم دی که ناسم. اوس ګورو چې کم ځواب سم دی. وایي په ډېر کلک ډول سره بریک نیول په تیز سرعت کې. راځو د دې ځواب وضاحت ته. کله چې تاسو په تیز سرعت کې روان یاست او په ناڅاپي ډول سره کلک بریک ونیسئ، دا د موټر د ښویېدو سبب
کیږي. د دې کار د مخنیوي لپاره تاسو باید په ورو ډول ورو او په تدریجي ډول سره بریک ونیسئ چې ترڅو ستاسو موټر د ښویېدو او حادثې څخه مخنیوی وشي. اوس راځو درې نویمې پوښتنې ته. که یو پیکه شین غشی یا تیرک په خیره شین غشی یا تیرک بدل شي، تاسو بیا هم د ګرځېدو حق لرئ؟ د ګرځېدو حق نه لرئ چې باید چې مستقیم لاړ شئ؟ بیا هم د تاوېدو حق په هغه لور لرئ خو راتلونکي یا رانږدې کېدونکو موټر ته باید وګورئ یا متوجه اوسئ. خپل ځواب غوره کړئ مخکې د دې چې کمپیوټر ځواب غوره کړئ. بیا خپل ځواب د کمپیوټر ځواب سره مقایسه کړئ، یعنی ویډیو دروئ او ویډیو ودروئ، وګورئ خپل ځواب غوره کړئ او بیا وګورئ چې تاسو ځواب سم دی که نه سم ده. مثال تاسو د خپلې پوهې په اړه باندې معلومات ترلاسه کوئ چې څومره تاسو پوهه حاصل کړې د دې سوالونو په اړه باندې یا د دې پوښتنو او ځوابونو په اړه باندې. ځواب دی بیا هم د تاوېدو حق لري په هغه لور خو راتلونکي یا رانږدې کېدونکو موټر ته باید وګورئ یا متوجه اوسئ. راځو د ځواب وضاحت ته. که چیرې یو پیکه تیرک یا غشی په خیره شین رنګ تبدیل شي، نو بیا هم تاسې د لارښود غشي په لور د تاوېدو حق لرئ، خو لومړی باید راتلونکي موټرو او پیاده تلونکو ته متوجه اوسئ او وروسته په هغه لور حرکت وکړئ. راځو څلور نویم پوښتنې ته. کله چې تاسې په شین څراغ یا اشاره باندې ښي لور ته تاوېږئ، تاسو باید ودرېږئ او نږدې د پولیسو موټر ته وګورئ. پیاده تلونکي یا لارویان ته خپه نیولی شئ. د موټر چلولو نورمال سرعت وساتئ. خپل ځواب غوره کړئ د مخه چې کمپیوټر سم ځواب غوره کړي او خپل ځواب د کمپیوټر ځواب سره مقایسه کړئ چې سم دی که ناسم. ځواب دی پیاده تلونکو یا لارویانو ته خپه نیولی شئ. راځو د دې ځواب وضاحت ته. که معنې پوست شوي هم نه وي، نو کله چې تاسې په شین څراغ یا اشاره باندې کیڼ لور ته په څلور لارې کې تاوېږئ، نو تاسې باید لومړی پیاده تلونکو او مخالف لوري څخه راتلونکي موټر ته وګورئ او بیا هغه لور ته تاو شئ. که تاسې متوجه نه اوسئ، نو کیدای شي چې پیاده تلونکي د سړک څخه د تېرېدو په حال کې وي او یا د مخالف لوري څخه موټر ستاسو په لوري را روان وي، چې دا کار بیا د حادثې سبب کیږي. راځو اوس پنځه نویمې پوښتنې ته. کله چې تاسو د هغې ساحې په لور موټر چلوئ چې هلته کوچنیان یا ماشومان لوبې کوي، تاسو باید د دې توقع وکړئ چې ماشوم به پرته د لیدو څخه ستاسو موټر مخې ته رامنډه کړي یا رامنډه کوي، یعنی په دې توقع باید تاسو اوسئ. دوهم ځواب د سړک څخه د تېرېدو د مخه په غاړه کې ودرېږئ. دریم ځواب د دې لپاره چې پوه شئ چې د سړک څخه تېرېدل خوندي وي. خپل ځواب غوره کړئ د مخه چې کمپیوټر سم ځواب غوره کړئ او خپل ځواب د کمپیوټر ځواب سره مقایسه کړئ. اوس راځو ګورو چې سم ځواب کوم ځواب دی. چې ماشوم پرته د لیدو څخه ستاسو موټر مخ ته رامنډه کوي. راځو د دې ځواب وضاحت ته. تاسو باید همیشه خپل سرعت راکم کړئ او اضافه توجه وکړئ. په کوم ځای کې چې ماشوم لوبې کوي، دوی کیدای شي چې د خطر په اړه پوهېدو کې پاتې راشي او په ناڅاپي ډول سره ستاسو د موټر مخ ته پرته د کتور څخه رامنډه کړي او د حادثې سبب شي. راځو شپږ نویم پوښتنې ته. که چیرې تاسو د یو څخه زیات د ریل ګاډي پټلیو ته درېدلي یاست، نو د ریل یا اورګاډي په لومړۍ پټلۍ کې ودرېږئ او د بل اورګاډي لپاره وګورئ. دوهم ځواب تاسو باید انتظار وباسئ چې د ریل ګاډي ټولې پټلۍ خالي شي.
دریم د پټلۍ څخه ژر تیر شئ، د مخه چې اورګاډی تیر شي، یعنی اورګاډی را روان تاسو مخ ژر تیر شئ، د دې نه چې اورګاډی تاسو ته راورسیږي هغه تیر شي. خپل ځواب غوره کړئ او د کمپیوټر ځواب سره مقایسه کړئ کوم چې ستاسو ځواب سم دی که ناسم. اوس راځو ګورو چې سم ځواب کم ځواب دی. تاسو باید انتظار وباسئ چې د ریل ګاډي ټولې پټلۍ خالی شي. اوس راځو د دې ځواب وضاحت ته. که چېرې تاسو د یو څخه ډېرو ریل ګاډو پټلۍ خالی کېدو ته درېدلي یا انتظار کې یاست، نو تاسې باید تر هغه حرکت ونه کړئ چې تر څو د ریل ګاډي ټولې پټلۍ خالی شوې نه وي، حتی تر دې پورې چې ریل ګاډی تیر شي، ځکه کېدای شي چې په ناڅاپي ډول سره بل ریل ګاډی د تیر شي، ریل ګاډی پسې را روان وي، تیر شوي ریل ګاډی پسې را روان وي. تاسو باید ټولې خواوې وګورئ، کله چې مطمئن شوئ نو بیا نو د ریل ګاډی پټلۍ څخه تیر شئ. په ناڅاپي ډول سره پرته د کتلو د پټلۍ څخه تیرېدل ډېر خطرناک دي. اوس راځو ونویم پوښتنې ته. کله چې تاسو په شا ځئ، یعنی ریورس تګ کوئ، موټر ریورس بیاوئ، تاسو باید یوازې په خپلو عقب ښیښو کې وګورئ، یعنی په عقب ښیښو باندې تکیه وکئ، یعنی یوازې په هماغې باندې دغه وکئ، اکتکا وکئ. د موټر دروازه پرانیزئ او وګورئ چې آیا شا تګ ستاسو لپاره خوندي دی که نه. خپل سر په مکمل ډول سره شاته تاو کړئ او د وروسته سیټ په لویه ښیښه کې وګورئ. خپل ځواب غوره کړئ د مخه چې کمپیوټر ځواب غوره کړي، او بیا خپل ځواب د کمپیوټر ځواب سره مقایسه کړئ چې آیا ستاسو ځواب سم دی که نه سم. اوس راځو ګورو چې سم ځواب کوم دی. سم ځواب دی خپل سر په مکمل ډول سره شاته تاو کړئ او د وروسته سیټ په لویه ښیښه کې وګورئ. اوس راځو د دې ځواب وضاحت ته. کله چې تاسو قصد لرئ چې ریورس یا په شا لاړ شئ، نو تاسو باید همیشه مخکې له دې چې ریورس لاړ شئ، ماشومان او نورو ته باید په غور سره وګورئ، ځکه چې ماشومان او نور کوچني شیان تاسو ته د ډرایور د څوکۍ یا سیټ څخه نه ښکاري. د دې لپاره چې کوچنیان او نور واړه شیان تاسو وګورئ، نو لاس مو د مسافر مخکې سیټ تر شا کیږدئ او خپل سر مو په مکمل ډول سره تاو کړئ، او وروسته سیټ په لویه ښیښه کې وګورئ چې د ریورس په وخت کې کوم ماشوم او نور کوچنیو شیانو سره د حادثې څخه مخنیوی وشي. هیڅکله هم یوازې د عقب په ښیښو باندې تکیه مه کوئ، یا باور مه کوئ چې تاسو به هر څه په عقب ښیښو کې وګورئ. هر وخت په ځیرک ډول سره خپل د شاوخوا څخه ځان با خبره ساتئ. راځو اتنیومې پوښتنې ته. د ټکر په مخنیوي کې د مرستې لپاره تاسو باید د سړک نورو کارکوونکو سره خبرې وکړئ، په سړک کې نورو موټرو چلوونکو ته پام مه کوئ، د یوازې د سړک غاړې او شاته سړکونو کې موټر وچلوئ. خپل ځواب غوره کړئ د مخه د دې چې کمپیوټر سم ځواب غوره کړي، او بیا خپل ځواب د کمپیوټر ځواب سره مقایسه کړئ چې آیا ستاسو ځواب سم دی که ناسم. اوس راځو ګورو چې سم ځواب کوم یو دی. وایي د سړک د نورو کارکوونکو سره خبرې وکړئ، یعنې د نورو موټروانانو سره، یعنې نورو موټر چلوونکو سره. اوس راځو د دې ځواب وضاحت ته. ټکر یا حادثه هغه وخت پیښیږي چې د موټروان دا توقع یا ډرایور دا توقع نه وي چې د سړک بل کارکوونکی یا ډرایور به په داسې یو کار وکړي
تاسو باید د سړک د نور کارونکو سره د ټرافیکو په ژبه خبرې وکړئ، یعنی خپلې اشارې وکاروئ. کله چې تاسو تاویږئ او لیا لین بدلوئ تر څو د سړک نور کارونکي لکه موټر سایکل، بایسکل، ډرایور او داشان نور پوه شي چې تاسو څه کوئ. د اړتیا په وخت کې خپل د موټر بیړني څراغونه او هارن وکاروئ په کوم ځای کې چې ورته اړتیا وي او د حادثې څخه مخنیوی کیږي. دلته مثال د دې ځواب نه دا مطلب نه ده چې تاسو سر راوباسئ او د نور موټروانان او ډرایور سره خبرې وکړئ، د سړک د نور کارونکو سره خبرې وکړئ، یعنی په اشارو باندې که کینه اشاره ولګوئ، یعنی دا معنی چې زه کیڼ خواته ځم، که ښي اشاره ولګوئ ښي خواته ځم، که ډبل اشارې ولګوئ یا ایمرجنسي څراغونه ولګوئ، نو دا په دې معنی چې زما په موټر کې ستونزه پیدا شوې ده. نو نور موټر پوهیږي، نو دا د ټرافیکو ژبه ده، په دې باندې باید تاسو د نور ټرافیکو سره خبرې وکړئ. راځو اوس نهه نوېمې پوښتنې ته. کله چې تاسو په موټر چلولو کې ستړي شئ، بهترین کار د موټر کړکۍ پرانیزئ یا ښیښه ښکته کړئ، یو څه قهوه یا کافي وڅښئ، یعنی په دې کې ستاسو هغه ستړتیا ووځي. دا چې بهترین کار دا دی چې موټر ودروئ. خپل ځواب غوره کړئ د مخه چې کمپیوټر ځواب غوره کړي، او خپل ځواب د کمپیوټر ځواب سره مقایسه کړئ چې آیا ستاسو ځواب سم دی که ناسم. اوس راځو ګورو چې کوم ځواب په دې کې سم دی. وایي بهترین کار دا دی چې موټر ودروئ، یعنی چې کله هر کله چې تاسو ستړي کیږئ نو باید موټر ودروئ. اوس راځو د دې ځواب وضاحت ته. کله چې تاسو ستړي یاست او موټر چلوئ، نو موټر چلولو په دې حالت کې ډیر خطرناک دی. دا کار او د شرابو په مرسته د نشې په وخت یا حالت کې موټر چلول سره یو شان دي. تاسو باید کوښښ وکړئ هیڅکله هم په ستړتیا کې موټر ونه چلوئ. کله چې ستړي شوئ نو یوه غاړې یا کوم هوټل کې موټر ودروئ او ډرایوري مه کوئ، یعنی موټر چلول ته دوام مه ورکوئ. د یادولو وړ ده چې د کالیفورنیا په لویو لارو کې د مسافرینو لپاره د استراحت لپاره تمځایونه، د تیلو پمپونه او داسې نور د اړتیا وړ اړین ځایونه موجود دي. که چېرته تاسو د یو سټیټ څخه بل سټیټ ته مزل کوئ، هم په لاره کې د استراحت ځایونه شته دی، پارکونه شته، د تیلو اچولو د یا که تیل مکم وي تیل اچولو ځایونه شته، تاسو کولی شئ چلته وګرځئ. دلته څو حالت دی چې په دې حالت کې باید تاسو موټر ونه چلوئ. کله چې مثال ډیر ستړي یاست، نشاستئ، یا مثال داسې یو دوام خوړلی چې هغه په تاسو باندې تاثیر کړی، لږ مریض یاست، یا د موټر چلولو سره د ستړتیا احساس کوئ، او یا ژاړئ د کوم ستونزه ورته مخ شوي وي، او تاسو د ژړا یا د هغې د وجې نه د ژړا په وخت کې یا د خفګان په وخت کې یاستئ، نو په دې وختونو کې باید تاسو موټر ونه چلوئ، ځکه چې دا د حادثې او د ټکر د پیښېدو سبب کیږي. راځو سلمې پوښتنې ته. که چیرې په لویه لار کې ستاسو د موټر بریکونه کار پرېږدي، نو تاسو باید په خپل موټر کې کښېنئ او مرستې انتظار وکړئ، یعنی کښېنئ په موټر کې او د مرستې انتظار وکړئ. د خپل موټر ډبل اشارې یا ایمرجنسي څلور واړه څراغونه ولګوئ. ستاسو ترخوا په تیریدونکو موټرو باندې هرن وکړئ. کله چې موټر ستاسو خوا تیریږي په هغې هرن وکړئ، که هغې تاسو سره مرسته وکړي. خپل ځواب غوره کړئ د مخه د دې چې کمپیوټر ځواب غوره کړي، او خپل ځواب د کمپیوټر د سم ځواب غوره شوي ځواب سره مقایسه کړئ چې یا آیا ستاسو ځواب سم دی که ناسم دی. اوس راځو ګورو چې کوم ځواب سم دی. په
په دې درې ځوابونو کې کوم ځواب سم دی؟ وایي د خپل موټر ډبل اشاره یا ایمرجنسي څلور واړه څراغونه ولګوي، یعنی څلور واړه ایمرجنسي بټن چې تاسو زور کړئ دوه اشاره وروسته لګیږي دوه اشاره مخکې، یعنی دا په دې معنا چې تاسو ته کوم ستونزه ده. اوس راځو د دې ځواب وضاحت ته. هر کله چې ستاسو د موټر بریکونه کار پرېږدي نو تاسو باید د خپل موټر ډبل اشاره ایمرجنسي څراغونه ولګوي چې تر څو نور موټرې پوه شي چې تاسو ته کومه بیړنۍ ستونزه پیدا شوې ده، او بیا وروسته په داسې حال کې د سړک یا لویې لارې غاړې ته شي چې نور موټر ته ښکاره او د خپل موټر بانټ مو پورته کړئ تر څو د سړک نور کاروونکي پوه شي چې ستاسو موټر خراب دی او تګ نشي کولی. اوس راځو یو سل یوم سوال ته. هر کله چې تاسو د ورو تلونکي موټر څخه په دوه طرفه لاین کې مخکې کیږئ نو تاسو باید راځو ځواب ته. تاسو باید د سړک غاړه وکاروئ، هغه لاین وکاروئ چې د مخالف لوري څخه پرې موټر راځي. په راتلونکي موټر رو خپل د موټر څراغونه روښانه کړئ یا وځلوئ. خپل ځواب غوره کړئ د مخه چې کمپیوټر سم ځواب غوره کړئ، او بیا خپل ځواب د کمپیوټر ځواب سره مقایسه کړئ. اوس راځو ګورو چې سم ځواب کوم ځواب دی. وایي هغه لاین وکاروئ چې د مخالف لوري څخه پرې موټر راځي. اوس راځو د دې ځواب وضاحت ته. وایي په دوه طرفه دوه لاینه سړک کې تاسو باید د ورو تلونکو موټر څخه وروسته قضاوت نه تیر یا مخکې شئ چې تر څو تاسو ته خطر متوجه نه وي او د حادثې سبب نه شي. د یادولو وړ ده چې هر کله هم تاسو د یو ورو تلونکي موټر څخه په دوه طرفه سړک کې مخکې کیږئ نو باید تاسو په دې پوه اوسئ چې په دې سړک کې تاسو قانوني حق لرئ، یعنی قانوني موانع نشته دی چې د موټر څخه مخکې شئ، او که چیرته قوانین موانع وي بیا په هغه صورت کې مه مخکې کیږئ. که چیرې قوانین موانع موجود نه وي او د مخالف لوري څخه ستاسو په طرف موټر را روان نه وي، په دې وخت کې تاسو مخکې کیدلی شئ، او که نه نو په هیڅ صورت کې تاسو په داسې حال کې د موټر څخه مخکې کیدی نه شئ چې قانوني موانع موجوده وي. اوس راځو یو سل دویم پوښتنې ته. د هر څه څخه مهمه د سرعت او د ګولایانو کنټرول او تنظیم دی. تاسو باید مخکې د تاوېدو وروسته په زړول شوي سرعت کې موټر وچلوئ. مخکې له دې چې ګولایي ته ورداخل شئ نو په قرار ډول سره سرعت واخلئ. مخکې له دې چې په ګولایانو کې تاو شئ د موټر سرعت راکم کړئ. خپل ځواب غوره کړئ د مخه چې کمپیوټر سم ځواب غوره کړئ، بیا خپل ځواب د کمپیوټر ځواب سره مقایسه کړئ. سم ځواب دی مخکې له دې چې په ګولایانو کې تاو شئ د موټر سرعت راکم کړئ. اوس راځو د دې ځواب وضاحت ته. وایي تر ټولو مهمه ده چې تاسو باید په یاد ولرئ د موټر سرعت کنټرول او تنظیم دی. کله چې تاسو په ګولایانو کې تاویږئ مخکې له دې چې تاسو په یوه ګولایي کې تاو شئ، یعنې وګرځئ، دا اړینه ده یا ضروري ده چې تاسو د موټر د سرعت څارنه وکړئ. آیا ستاسو موټر په مناسب سرعت کې دی او که سرعت مو زیات دی؟ په هیڅ وخت کې په تیز سرعت کې په ګولایي کې موټر مه تاویږئ یا موټر مه چلوئ. مخکې د ګولایي ته د داخلېدو څخه باید تاسو یو څه اندازه وروشئ چې څومره د ګولایي سپیډ دی، ځکه چې په ګولایي کې د موټر کنټرول
بیا ډیر سخت وي او نشي که تیز سرعت کې لاړ شئ نو موټر نشي کنټرولولی. مخکې د ګولۍ نه ورو شئ خو په ګولۍ کې باید تاسو خپه په ورو ډول سره په اکسلیټر کې ترڅو ستاسو د موټر ټایرونه په سړک باندې خوله ولګوي او کم لوري باندې په آسان سره تاسو خپل موټر کنټرول کوي. که چیرته تاسو تیز راشي او بریک ونیسئ او یا په ګولۍ کې په بریک تاویږئ نو په دې حالت کې تاسو د خپل موټر کنټرول د لاسه ورکوئ. او بل په هغه صورت کې چې مثال ستاسو خپه په اکسلیټر نه وي هم په ګولۍ کې تاسو خپل دغه د موټر کنټرول د لاسه ورکوئ، ځکه چې ستاسو موټر دا ټایرونه چې دي دا په سرک باندې خوله نه لګوي، یعنی نه کلکیږي. کله چې تاسو اکسلیټر ورکوئ ورو غوندې اکسلیټر په موټر ته ورکوئ په ګولۍ کې نو هغه په سرک باندې خوله لګوي نو ستاسو څخه د موټر کنټرول د لاسه نه وځي، یعنی ستاسو موټر ستاسو په کنټرول کې. نو دې ته تاسو باید متوجه اوسئ چې په دې حالاتو کې په ګولۍ کې لاړ نه شي. یو دا چې مثال په تیز سرعت کې لاړ نه شي خپه د اکسلیټر نه لرې نه کوي او یا په ګولۍ کې بریک ونیسئ. مثال چې په تیز سرعت کې راشي او بریک ونیسئ نو دا ګولۍ ډېر خطرناک وي په دې حالاتو کې. اوس راځو یو سل درېمې پوښتنې ته. په هغه څلور لاره کې چې درېدو علامې ان سټاپ ساین موجود وي نو تاسو باید ودرېږئ او لومړی خپل کیڼ لوري بیا ښي لوري وروسته کیڼ لوري ته وګورئ او حرکت وکړئ. حرکت وکړئ کله چې ستاسو مخکې موټر حرکت وکړي، یعنی ستاسو مخکې موټر ولاړ هغې حرکت وکړو تاسو ورپسې حرکت وکړئ. لومړی خپل ښي لوري بیا کیڼ لوري وروسته ښي لوري ته وګورئ او بیا او حرکت وکړئ. مثال دا درې ځوابونه دي. خپل ځواب یعنی ستاسو په نظر چې کوم ځواب سم دی هغه غوره کړئ او وروسته د کمپیوټر ځواب سره مقایسه کړئ چې ستاسو ځواب سم دی که نه سم. اوس راځو ګورو چې سم ځواب کوم یو دی. وایي لومړی خپل کیڼ لوري بیا ښي لوري وروسته کیڼ لوري ته وګورئ او حرکت وکړئ. دلته متوجه اوسئ، ګوره دا لومړی ښي دا مثال ته متوجه شئ. مثال لومړی کیڼ لور په دې بل سوار کې ګوره لومړی ښي لور دلته ښي لور بیا کیڼ لور دلته ښي لور په دې کې مثال دغه سوال نه چې راځي دې ته باید متوجه اوسئ، یعنی په دې ځان مطمئنه کړئ چې بعضې ځایونو کې مقصد ډېر اندکه فرق باندې پوښتنه کیږي. که چېرته غلط کوي نو ټول سوال هم غلطیږي. تاسو دا فکر کوئ چې مثلا دا صحیح دی، مثلا په ښي او چپ پکې راغلی یا ښي او کیڼ پکې راغلی دی همدغسې ووله چې نه. دلته باید متوجه اوسئ چې کوم لومړی کوم خواته باید وګورئ، کیڼ لور ته، ځکه چې د کیڼ لور نه هر وخت چې تاسو تاویږئ نو د کیڼ لور نه تاسو باندې موټر راځي یا سړک ته ور داخلیږئ. مثال د کیڼ لور نه اول ستاسو باندې موټر راځي بیا ښي لور ته ګورئ. نو دې ته متوجه اوسئ. اوس راځو وضاحت ته، د دې ځواب وضاحت ته راځو. وایي هر کله هم چې تاسو په څلور لارې یا انټرسیکشن کې درېږئ او د تیرېدو هوډ لرئ نو لومړی تاسو باید کیڼ لوري ورپسې ښي لور لوري او بیا کیڼ لور ته وګورئ چې تر څو ستاسو په لور یا طرف ته د مخالف لوري څخه کوم موټر یا بله نقلیه وسیله خو را روانه نه ده، ځکه چې دا کار تاسو ته د خطر په اړه مخکې خبر یا آگاهي درکوي او تاسو کولی شئ چې په خوندي ډول سره خپل د تک لوري ته تاو شئ. راځو یاسل سلورم پوښتنې ته. دا ښه خبره ده چې احتیاطي فاصله یوازې د خپل موټر مخې ته پرېږدئ، د موټر په ټولو خواو کې وساتئ یا پرېږدئ، یوازې د خپل موټر ښي او کیڼ لوري ته پرېږدئ. خپل ځواب غوره کړئ د مخه چې کمپیوټر سم ځواب غوره کړئ، بیا د کمپیوټر ځواب سره خپل ځواب مقایسه کړئ. اوس ګورو چې سم ځواب کوم یو دی. وایي د موټر په ټولو خواو کې وساتئ. دلته ګوره که د دې نه یوازې لرې کړو
د خپل موټر مخ ته پرېږ دی سم ځواب دی یوازې دلته سره یوازې دی مثال ورته وی چې د خپل موټر خي او کی لوري ته پرېږ دی هم سم دی خو یوازې نه ګور باید مخ ته فاصله وي شاته باید تاسو فاصله وي نو دا دلته کو ګوري د موټر په ټولو خواو کې فاصله یعنی وساته احتیاطي فاصله وساته نو دی د دې ځوابونو باریکی ته باید تاسو متوجه اوسئ زیاتره غلطي په دې کې کیږي چې مثال تاسو په مکمل ډول سره درې واړو ځوابونو ته متوجه نه اوسئ راسن کوم ځواب چې اول تاسو وویل شي ستاسو په نظر صحیح هماغه په مغز کې هماغه ځواب کوئ نه ښه په دقت سره اول پوښتنې ته ځیر اوسئ بیا ځوابونو ته ځیر اوسئ چې کوم ځواب د دې سره صدق کوي یعنی کم ځواب د دې لپاره سم ځواب دی نو وروسته د هغې نه ځواب غوره کوئ یو خو کله چې تاسو امتحان ورکوئ تاسو دپاره وخت نه قید کیږي چې مثال په شل دقو کې باید تاسو زر دا ځواب کوئ نو ښه په دقت سره تاسو امتحان کې پوښتنو ته متوجه اوسئ کیدای شي چې دغه پوښتنه تاسو نه په بل قسم وکړي یعنی که چېرته پوه یاستئ په هر قسم چې دا پوښتنه تاسو هغوی تاو راتاو کړي تاسو پې پوهېږئ کیدای شي دا پوښتنه په دې ډول وکړي چې احتیاطي فاصله پرېښودل ښه خبره ده په دغسې لکه دلته چې مثال څنګه دلته خو دا ترجمه چې شوې ده دا د انګلیسي نه چې شوې ده د هماغه انګلیسي په طرز باندې شوې ده نو کیدای شي دا سوال تاسو نه په داسې ډول وکړي چې احتیاطي فاصله پرېښودل ښه خبره ده د موټر خلاص نور مثال ځوابونه تاسو ته ووایي نو دې سره باید تاسو اشنا اوسئ که تاسو دلته پوه شئ نو دا کوم خبره نه ده چې مثال والا مانا سوال په داسې کړو دا عین شی سوال رانغه یعنی عین شی دغه رانغه نه ټول عین شی دی څه چې په دې کې په دې ریزنیز پروګرام کې تاسو ګورئ او تاسو تدریس کیږي او تاسو ته تشریح کیږي همدغه شی دی ټول د ډی وی دا درسونه چې راتاو کې دا ټول کتاب راتاو کې ټول په همدې سوالونو ځوابونو کې نغښتي دي مثال تاسو دوه برخې دي یو همدا درې برخې کې ما تاسو ده یو همه درس دی چې عموماً درس ده بیا سوالونه او ځوابونه دي او ورپسې د علامو درس ده چې علامې ټول علامې به انشاءالله په کې تشریح کیږي او تاسو ټول علامو په اړه باندې به پوهېږئ نو دلته باید تاسو چار کله درس یو پوښتنه په دقیق سره ځان ته یو هدف وټاکئ د ورځې یا پنځه یا لس پوښتنې ګورئ او ښه په صحیح ډول سره تعقیبوئ او ځان پرې پوهوئ سر مه تېرېږئ ځکه چې بیا پوښتنه کېدای شي یو رقم یا بل رقم تاسو نه وکړي اوس راځو د دې ځواب وضاحت ته تاسو باید د خپل موټر په ټولو خواو کې مخکې وروسته کین او ښي لوري ته احتیاطي فاصله وساتئ دا کار تاسو سره د موټر چلولو په وخت کې د ممکنه خطر په مخنیوي کې مرسته کوي او تاسو کولی شئ چې مخکې له دې څخه چې حادثه پیښه شي مخه یې ونیسئ په خپل شا او خوا کې زیات بیروبار مه جوړوئ په ځانګړي ډول سره کین او ښي لوري ته ځکه چې دا کار زیاتره د حادثې سبب کیږي دلته په خپل شاوخوا کې د بیروبار نه مطلب دا ده چې په داسې ډول په سړک موټر مه چلوئ چې ستاسو ښي کیڼ لور په ړنده نقطه کې نور موټر روانې وي ځکه چې دا کار د حادثې د پیښېدو لپاره زمینه برابروي که چېرته تاسو د بل موټر په ړنده نقطه کې روانئ مثال په دوامداره توګه سره هغې فکر نه یوارې دې خوا لاین بدلئ تاسو متوجه نه خپل راقب شک وګورئ شاید خو ورته موټر نه ښکاري تاسو خو د هغې په ړنده نقطه کې هغې ته نه ښکاري چې راته وي تاسو سره ټکر کوي یا ستاسو فکر نه وي مثال په ړنده نقطه کې په دوامداره توګه ستاسو موټر روان وي او تاسو هم روان اوسئ او که لاین بدلوئ او ړنده نقطه کې ونه ګورئ نو د حادثې سبب کیږي دې ته باید تاسو متوجه اوسئ راځو یو سل پنځمې پوښتنې ته
خپل د موټر مخ ته د عادي حالت څخه ډیر واټن پرېږدي، یعنی واټن فاصله پرېږدي. مخکې د درېدو څخه په سرلارې کې د درېدو یا تم کېدو علامه یعنی علامې ته چې ودرېږي یا سټاپ ساین ته ودرېږي، پیچومی یا چړی یعنی چړی، په دې کې باید چا کوي مخ ته باید فاصله پرېږدي یا واټن پرېږدي. خپل ځواب غوره کړی د مخه د دې چې کمپیوټر ځواب غوره کړي، او بیا خپل ځواب د کمپیوټر ځواب سره مقایسه کړي چې ایا ستاسو ځواب سم دی که ناسم. سم ځواب د پیچومی یعنی چړی. کله چې تاسو پیچومی یا چړی کې درېږئ نو خپل مخ ته باید زیات واټن یا فاصله پرېږدي. اوس راځو د دې ځواب وضاحت ته. مخکې د دې څخه چې ودرېږئ، کله چې تاسو په پیچومی یا چړی کې راښکته کېږئ نو د خپل موټر مخ ته ډېره فاصله پرېږدئ نسبت هموار سړک ته. که چیرې موټرې حرکت وکړي او ستاسو مخ ته موټر په شا راتګ یا ریورس کوي نو په کافي اندازه به فاصله موجوده وي. دا لږ احتمال لري چې هلته به حادثه یا ټکر وي. زیاتره مثال د وضاحت یا تشریح ته متوجه اوسئ. په دې کې مثال ډېر پوښتنې ځواب شوي وي، یعنی ډېر پوښتنې پکې تاسو کولی شئ چې ځواب کړئ. که په دې باندې ځان پوه کړئ نو ډېر پوښتنې تاسو کولی شئ چې په دې کې ځواب کړئ. دې ته متوجه اوسئ او په دې باندې کار وکړئ، په دقت سره ګورئ دا سوال پوښتنې او ځوابونه. راځو اوس یو سلو شپږم سوال ته. هر کله چې تاسو تاویږئ نو تاسو باید خپل سرعت راکم کړئ. کله چې تاویږئ سرعت څارنه وکړئ، سرعت زیات کړئ. او سم ځواب دی سرعت راکم کړئ. اوس راځو د دې ځواب وضاحت ته. کله چې تاسو ښي یا کیڼ لور ته تاویږئ تاسو باید خپل سرعت راکم کړئ، چې دا کار تاسو ته اجازه درکوي چې په ښه توګه سره د خپل موټر څخه څارنه وکړئ. همیشه په خپل لاین کې اوسئ تر څو غیر منتظره حالات ته په ښه توګه ځواب ورکړئ چې د حادثې څخه مخنیوی وشي. هیڅ وخت کې هم د تاویدو په جریان کې لاین مه بدلوئ، یعنی کله چې په یو ګولایي کې تاویږئ په هیڅ وخت کې هم لاین مه بدلوئ، یعنی لاین نه بل لاین ته مه اوړئ. راځو اوس یو سلووم پوښتنې ته. هر کله چې تاسو په ښویېدونکي سړک باندې موټر چلوئ نو تاسو باید په چټکۍ سره لاین بدل کړئ. په ورو ډول سره د معمول څخه تاویدل وکړئ. په چټکۍ سره خپل موټر ته سرعت ورکړئ. خپل ځواب غوره کړئ، د مخه چې کمپیوټر سم ځواب غوره کړي، او بیا خپل ځواب د کمپیوټر ځواب سره مقایسه کړئ او ګورئ چې ستاسو ځواب سم دی که ناسم. اوس راځو سم ځواب ګورو چې سم ځواب څه شی دی. وایي په ورو ډول سره د معمول څخه تاویدل وکړئ. راځو وضاحت ته. دا ډېر خطرناکه دی چې تاسو په تیز یا ډېر سرعت کې په ښویېدونکي سړک باندې موټر وچلوئ، په ځانګړي ډول سره کله چې تاسو په ګولایانو کې موټر چلوئ یا هم کیڼ او ښي لور ته تاویږئ. هر وخت چې تاسو ښویېدونکي سړک ته رانږدې کېږئ نو خپل سرعت د عادي سرعت څخه راکم کړئ. په کوم سرعت چې تاسو په معمول یا همیشه ډول سره موټر چلوئ. راځو یو سلاتم پوښتنې ته. هر کله چې تاسو په ښویېدونکي سړک باندې موټر چلوئ نو تاسو باید په داسې ډول موټر وچلوئ لکه په وچ یا عادي سړک چې موټر چلوئ. د بدیلو لارو څخه کار واخلئ، یعنی په دې لار مځئ، د ښویېدونکي لارو باندې مځئ، په بل لار لاړ شئ. وایي خپل موټر مخ ته واټن یا فاصله زیاته کړئ. یا د دې درې ځواب څخه یو ځواب غوره کړئ، کوم یو چې ستاسو په نظر باندې سم دی، او بیا یې د کمپیوټر په واسطه
یا د کمپیوټر په مرسته غوره شوی سم ځواب سره مقایسه کړئ چې ستاسو ځواب سم دی که ناسم. اوس راځو ګورو چې مثال کم ځواب سم دی. وایي خپل موټر مخ ته واټن یا فاصله زیاته کړئ کله چې ښویدونکی سړک باندې تاسو موټر چلوئ، ځکه چې کله دلته بیا د موټر کنټرول سختېږي. اوس راځو د دې وضاحت ته، د دې ځواب وضاحت ته راځو. په ښویدونکي سړک تاسو باید د مخکې موټر او ستاسو ترمنځ واټن زیات کړئ یا فاصله زیاته کړئ، ځکه چې د موټر درولو په وخت کې په ښویدونکي سړک موټر درول د عادي حالت څخه زیات وخت ته اړتیا لري، یعنی د عادي حالت په پرتله موټر ژر نه درېږي. راځو یو سل نهمې پوښتنې ته. سړک په چټکۍ سره یخ نیسي یا یخ وهي کله چې په سړک باندې سیوری وي، په سړک لمر وي، سړک منحني وي؟ یو ځواب غوره کړئ کوم چې ستاسو په نظر صحیح دی، او بیا د کمپیوټر د سم ځواب سره مقایسه کړئ چې آیا ستاسو ځواب سم دی که ناسم. اوس راځو ګورو چې سم ځواب کوم یو دی. په سړک باندې سوره وي، کله چې سوره وي په سړک باندې هغه سړک زر او یا پل وي، برج، په هغه حالت کې مثال یا جګ جګ بلند منزل وي، هغې لوړ پړیزې ودانۍ وي، هغې سوری کړی په سړک باندې، هغه سړکونه په ژمي کې یخ ځایونو کې یخ وخي. نو تاسو دې ته باید متوجه اوسئ. اوس راځو د دې ځواب وضاحت ته راځو. هر کله چې تاسو په لنده او یا یخه هوا کې موټر چلوئ، تاسو باید په ځانګړي توګه د سړک په هغه برخو کې ورو موټر وچلوئ چې په هغې باندې ونو، کورونو، غرونو او داسې نورو شیانو سوری کړی وي، ځکه چې د سړک دا برخې ډیر ژر یا په چټکۍ سره یخ وهي نسبت د سړک نورو وچو برخو ته په دې حالت کې. اوس راځو یو سل لسم پوښتنې ته. تاسو په یوه څلور لارې یا انټرسیکشن کې کیڼ لور ته تاوېدو لپاره په انتظار کې یاست. تاسو باید خپل د موټر مخکیني څراغونه وپړکوئ یا وځلوئ چې بل موټر تاسو ته لار درکړي. د موټر اشاره ولګوئ او ټایرونه یا ویلونه مو باید مستقیم وي. اشاره ولګوئ او خپل د موټر ویلونه یا ټایرونه کیڼ لور ته تاو کړئ. ټایر اما خواته کیڼ لور ته تاو وي او تاسو هم خواته تاو شئ. خپل ځواب غوره کړئ د مخه چې کمپیوټر ځواب غوره کړي، او بیا خپل ځواب د کمپیوټر ځواب سره مقایسه کړئ چې آیا ستاسو ځواب سم دی که ناسم. اوس راځو ګورو چې سم ځواب کوم یو دی. وایي د موټر اشاره ولګوئ او ټایرونه یا ویلونه مو باید مستقیم وي. د دې یو سل لسم پوښتنې ځواب دی. اوس راځو وضاحت ته. وایي تاسو باید په همیشه ډول سره خپل د موټر اشاره ولګوئ کله چې تاسو کیڼ لور ته تاویږئ یا هم لاین بدلوئ. تاسو باید د خپل موټر ویلونه یا ټایرونه سیده وساتئ کله چې تاسو کیڼ لور ته تاویږئ. که چیرې ستاسو موټر د شا لخوا د بل موټر لخوا وهل کیږي، نو تاسو به د بل موټر مخ ته نه ورځئ کوم چې د مخالف لوري څخه په هغه سړک باندې ګرځي یا تاویږي. مننه چې تر دې دمه زما سره وئ. د بریالیتوب په هیله الله تعالی بریالي لره. پوښتنې ځوابونه ښه په غور سره ووایوئ، لولئ، ګورئ او ځان پې پوهوئ. مثال دلته اول په پوښتنه ځان پوهوئ، بیا په ځوابونه کوشش کوئ چې زیاتره دا تشریح چې ورکول کېږي یا وضاحت چې ورکول کېږي دا ښه په دقت سره ګورئ، ځان پې پوهوئ. په یو سوال باندې ځان پوهوئ. یو ځل داسې پیل مه کوئ چې روزنیز ویډیو کې مثال ډېر سوال یې تاسو باید ډېر سوال خلاص کړئ، نه لس یې وګورئ یا پنځه یې وګورئ، ځان پې پوه کړئ، پنځه بله ورځ یې وګورئ، ځان پې پوه کړئ، بیا مخکې لاړ شئ. دا داسې پوښتنې دي چې ډېر په اندک ځایونو کې په ما نه هو
په دې باندې بس تاسو تیر باس یا تیر استلم شي. کله تاسو په دقیق ډول سره دا پښتنې وګورئ او ځان پې پوه کړئ، نو بیا که هر رقم ستاسو نه پوښتنه وکړي، که سوال هر څومره تاو راتاو کړي، تاسو پوه یاستئ. ځکه دلته د پوهې ازموینه ده چې تاسو څومره پوهه لرئ، ستاسو پوهه معلومول دي. دا نه دی چې مثال ته دا ځواب مې صحیح ورکړو غلط مې ورکړو، که دا سوال سره رقم دلته راغلی هلته به هم همدغه سوال راځي. نه، سوال همدغسه راځي خو بل نور بدل شکل باندې راځي. مطلب به همدا وي، مطلب یو مطلب دی، د ټول هر څه نه یو مطلب دی. نو دا داسې نه ده چې تاسو ته به بیا عین همدغه په همدې عبارت باندې دغه راځي. ځینې ورونه یې چې هغوی مقصد انګلیسي باندې پوهېږي، دلته ترجمان په صفت باندې نیول کېږي چې ترجمه وکړي د یو کس لپاره، اما هغه په پښتو باندې دومره بیا تجربه نه لري چې مثال څنګه ترجمه کړي، او یا دومره وخت نه وي چې مثال هغه تاسو ته په سم ډول سره هغه ځواب یا پوښتنه چې کېږي تاسو په سم ډول سره ترجمه کړي. نو دې ته باید تاسو متوجه اوسئ، کوشش وکړئ چې زده کړئ، ځکه چې دا ستاسو په ورځني موټر چلولو کې هم ستاسو سره همکاري کوي، او په دې کې باید تاسو ځان پوهېږئ، په قانون باندې ځان پوهېږئ. دا خبره ده چې په قانون باندې ځان پوهېږئ. بیا هم مننه، الله تعالی هم خوشحاله سوکاله لره.